دوهم قدم کې موږ څه وایو چې حجره د ژوندیو موجوداتو د وظیفې واحد دی. موږ حجرات د وظایفو په لحاظ بیلوو. تاسې وګورئ چې یوه حجره ده، هغه په یوازې ځوان باندې د ژوند ټول فعالیتونه پر مخ باندې بیایي. مثلا امیب دی، امیب لکه د کثیر الحجروي ژوندیو موجوداتو په څیر باندې د ژوند ټول فعالیتونه وظایف پر مخ باندې بیایي. امیب تکثر کوي، امیب وده کوي، امیب حرکت کوي، امیب تغذیه کوي. دا هغه وظایف دي چې په نورو ژوندیو موجوداتو کې هم شته، په نورو حجراتو کې هم شته. خو موږ څه وایو چې حجرات د وظایفو په لحاظ فرق لري. ځینې حجرات اختصاصي حجرات دي، او اختصاصي حجرات د کومو حجراتو څخه عبارت دي؟ اختصاصي حجرات د هغه حجراتو څخه عبارت دي چې د خپلو عادي وظایفو برسیره نور وظایف هم پر مخ باندې بوزي. لکه د مثال په ډول باندې تاسې وګورئ، د ژبې حجرات، ژبه اساسي وظایف لري. مثلا که ووایو چې ژبه او د ژبې حجرات، یا ژبه د تکلم وسیله ده، ژبه د تکلم وسیله ده، خو موږ وایو چې تر څنګ یې اختصاصي وظایف هم لري. مثلا د خوندونو معلومول په ژبه کې، بعضې برخې سټریبرز چې هغه خواږه خوندونه یا تراوه خوندونه یا ترخه خوندونه، دا هغه وظایف دي چې په حجراتو کې شته دي. نو ځکه موږ وایو چې حجرات د وظیفې واحد هم دی. تاسې وګورئ که موږ د سترګو وظیفه د غوږونو حجراتو ته ورکړو، ممکن دا وظیفه سرته ونه شي رسولی. که د زړه د حجراتو وظیفه د پښتورګو حجراتو ته ورکړو، ممکن دا وظیفه نه شي سرته رسولی. که د پښتورګو د حجراتو وظیفه موږ د زړه حجراتو ته ورکړو، ممکن دا وظیفه سرته نه شي رسولی. او یا د مثال په ډول د انسان د عصبي سیستم د حجراتو وظیفه که موږ راواخلو، او هغه د انسان د بدن د نورو ټولو برخو ته د عصبي سیستم د حجراتو وظیفه یا د نیورون وظیفه ورکړو، او یا د نیفرون وظیفه نیورون ته ورکړو، او یا د نیورون وظیفه نیفرون ته ورکړو، نو معلومه خبره ده چې دا سرته نشي رسولی. نو ځکه موږ وایو چې حجرات د ژوندیو موجوداتو د وظیفې واحد دی. د سترګو وظیفه لیدل دي، د غوږونو وظیفه د حجراتو اوریدل دي، د مغز د حجراتو وظیفه تحلیل او تفسیر دی. همدارنګه د انسان د بدن د عضلاتي حجراتو وظایف، د انسان د بدن د اسکلیټي حجراتو وظایف، د انسان د بدن د وینې د حجراتو وظایف. تاسې وګورئ آر بي سي او دبليو بي سي، که موږ وینه تعریف کړو چې وینه یو ارتباطي نسج دی چې د اکسیجن او غذایي موادو په وړلو کې مرسته کوي او د فاضله موادو په راوړلو کې مرسته کوي. خو بس موږ څه وایو؟ هغه وظیفه چې دبليو بي سي لري هغه آر بي سي نه لري، ځکه دبليو بي سي د بدن دفاعي قوت دی، دا دفاعي ځواک دی. مګر ریډ بلډ سیل او وایټ بلډ سیل په وظایفو کې سره فرق لري. نو ځکه موږ وایو چې حجره د ژوندیو موجوداتو د وظیفې واحد دی. دریم، حجره د ژوندیو موجوداتو ارثي واحد دی. موږ یو معقوله لرو او وایو چې اثر الاباء تظهر في الابناء. تاسې وګورئ په حجراتو کې یو ډول هستوي تیزابونه موجود دي چې دا هستوي تیزابونه د ډي ان ا او د ار ان ا په نامه یادیږي. موږ د ار ان ا په ارتباط خبره نه کوو، نه د مسنجر ار ان ا په ارتباط خبره کوو، نه د ترانسفر ار ان ا په ارتباط باندې خبره کوو، او نه د رایبوزمن ار ان ا په ارتباط باندې خبره کوو.
زمان مسئله په ارسی خواسو کې ده. دی ان ای یا دی اوکسی رایبونیوکلیک اسید تا معمول دی بگوایو چې دا هستوی تیزاب دی، خو وظیفه یې ده د والدینو د خصوصیتونو انتقالول اولادونو ته، یا په راروانو نسلونو کې د والدینو د اجدادو د خاصیتونو تبارز یا دومینینسوال دا د ډي این ای په وسیله باندې کیږي. نو په هره حجره کې ډي این ای موجود دی، او په هره حجره کې معمولا موږ وایو چې خصلتونه انتقالیږي راروانو. مثلا موږ داسې وایو چې دا یو امیب دی، دا یو په اصطلاح مادر سیل دی، خو کله چې دا باینریفیوژن کوي او د دې نه معمول دی موږ وایو چې دوی حجرې رامنځته کیږي. نو اوس دلته وګورئ تاسې چې په دې کې خو یو ډي این ای موجود دی، او دلته د یوې حجرې نه دوه حجرې رامنځته شوې، د یوې حجرې نه دوه حجرې رامنځته شوې. که چېرته دا یو ډي این ای دلته موجود وي او دا بل ډي این ای دلته موجود نه وي، نو آیا دې ته موږ امیب ویلی شو؟ نه شو ویلی. خو موږ څه وایو چې دلته په ډي این ای کې یوه عملیه سرته رسېږي، ډي این ای رپلیکیشن چې موږ ورته وایو. دا ډي این ای دوه ګونی کېدل یوازینی مالیکول دی، یوازینی معمولا موږ وایو چې ډي این ای دی چې هغه په حجره کې نیمایي کېږي. دا چې نیمېږي د دې یو لوی میکانیزم دی، په خپل وخت سره به انشاءالله بیا تشریح کوو. نو ځکه موږ وایو چې په دې کې به هم ډي این ای وي، او په دې کې به هم ډي این ای وي، دلته به ډاکټر سیل د مادر سیل نه رامنځته کېږي. نو اوس موږ وایو چې د مادر سیل امیب نه ډاکټر سیل رامنځته شوي دي. نو آیا دا امیبونه نه دي؟ ولې نه دي؟ ځکه چې دا د امیب د باینریفیوژن د حالت نه رامنځته شوي دي، یا د دوه ګوني انقسام د حالت نه رامنځته شوي دي. نو همدا علت دی موږ وایو چې دا دواړه کټه مټ د مورنۍ حجرې خاصیتونه لري. څنګه چې دا مضر و، داسې به دا ډاکټر سیل هم مضر وي. څنګه چې د امیبایي ناروغي رامنځته کوله، یا امیبایسیس، داسې دغه لوڼې حجرې یا ډاکټر سیل به هم امیبایي ناروغي رامنځته کوي. چې دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ وایو چې حجره د ژوندیو موجوداتو د جوړښت وه، د وظیفې واحد وه، ارثي واحد به وي. ځکه به ارثي واحد وي چې اثر الاباء تظهر في الابناء. تاسو وګورئ د یوې سپۍ نه چې بچی پیدا شي، او دې وړوکي سپي ته یا کوکري ته تاسې یو هډوکی کېږدئ، د سپۍ خصلت څه شی دی؟ داړل، غپېدل. د سپۍ خصلت څه شی دی؟ غپېدل. د زمري خصلت څه شی دی؟ داړل، شکول. د ګیدړ خصلت څه شی دی؟ شکول. خو کله چې دا هډوکی تاسې ورته کېږدئ، او تاسې بیا دا هډوکي باندې سور راولئ، او تاسې لاس ورته وراوړئ، دا کټه مټ د خپل مور او د پلار خصلت اخیستی وي. ځکه په ده کې د مور او د پلار خصلت راوتلی وي، رانقل شوی وي. نو همدا علت دی چې دا معمول دی موږ وایو چې اثر الاباء تظهر في الابناء. نو بناء موږ وایو چې یا د مثال په ډول باندې تاسې وګورئ، د بتي نه یا د بتي د هګې نه د بتي بچی پیدا کیږي. هیڅ موږ نه دي لیدلي چې د سپۍ نه شادي پیدا شوې ده. هیڅ موږ نه دي لیدلي چې د میږې نه اوږزه پیدا شوې ده. هیڅ موږ نه دي لیدلي چې د غوا نه اس پیدا شوی دی. خو موږ څه وایو چې حجره د ژوندیو موجوداتو ارثي واحد دی. چې څنګه یې میاندي اسې لونه، څنګه چې انسانان دي همسې اولادونه، څنګه چې غواګانې دي همسې بچي، څنګه چې اوښان دي همسې بچي. ځکه په حجراتو کې ډي این ای او ډي اوکسی رایبونیوکلیک اسید دا هستوي تیزابونه دي چې د یوې حجرې خاصیت راروانو نسلونو ته انتقالوي، او په راروانو نسلونو کې به د یوې حجرې خاصیت راپیدا کوي. دا بله موضوع وه. اخري خبره چې هغه تکثري واحد دی، یا موږ وایو چې حجره د ژوندیو موجوداتو د جوړښت، وظیفې، ارثي او تکثري واحد دی. تاسې وګورئ، موږ یو د کوچني حیوان د پلازمودیم په اړه باندې خبره کوو. پلازمودیم د ملاریا عامل دی، د هغه پرازیت یا د هغه میکروب څخه عبارت دی چې په انسانانو کې د ملاریا ناروغي را پیدا کوي. خو پوښتنه دا کېږي چې څنګه تکثري واحد دی؟ تاسې ګورئ چې یو ماشی دی، او د دې ماشی په خلتون کې یو دانه پلازمودیم دی. یو شخص ویده دی
او دا ما شرارلو دا شخصی وچی چلو دا ای چگکلو دا ای وچی چلو اوز دل تا خویو پلاس مودیم ده دل تا خویو پلاس مودیم ده دا یو پلاس مودیم دا دوینی آر بی سی تا زان رسوی او دوینی پا آر بی سی کی دا التا یو ریفروڈکشن کمی یو تکسر کمی دا پا دی مانا باری چه دا دیو پلازمودیم نا دو پلازمودیم را منست کیگیم دا دی دواو نا معمولا نگویو چی چلور پلازمودیم را منست کیگیم دا دی چلور نا معمول دی نگویو چی ات پلازمودیم را منست کیگیم او ات امباسی زیادیگیم بلاخره تو گورا چی یو پلازمودیم اگر زرگونو لکون پلازمودیمو رو تو رسیگیم نو من دا ثابت کرد چه حجره چه شده؟ حجره در شونده و موجودات و در جوڑخت وظیفی ایسی او تکسوری واحد ده تاسیو گوری مثلا ما گوایو چیم دیمور پا وجود کیم دیمور پا وجود کیم دیمور پا وجود کی تاسیو گوری دا دیمور پلاسنتا دا او دیمور پا وجود کی تاسیو گوری چه ایک سوای یوزیا کیگی دو جنسی حجری یوزیا کیگی او یوا جسمی حجره را منست کهی دا جسمی حجره واحد حجره دا یا بگوایو چی دا دو هپلوید حجره تو چخام دا دو هپلوید حجره تو چخام یوا دیپلوید حجره را منست کهی دا دو انکروموزومی حجره تو چخام یوا دو انکروموزومی حجره را منست کهی خو دا جسمی حجره دلتا یو ریفروڈکشن شروع کهی دا یوا حجره پا دو بدلیگی دو پا چلور بدلیگی چلور معمولا پا تو بدلیگی او بلاخیره مگوایو چی دیگی نا یو لوی انسان را منستشی اس کچی تا مگد لوی انسان دی حجره تشمیر مطالعه کو دا دویش بیلیون نا پرتکیگی خود دا دویش بیلیون حجره دا دا این کروموزومی حجره تا دیو زیاواری نا را منستشوی او این کروموزومی حجره تا چی دو این کروموزومی حجره را منست کرن او دا این کروموزومی حجره و چی ویش شروع کرو او یو لوی انسان را منست کرو او بلوی انسان کی بلیاردون حجرات را منست کرو نزکه مگوایو چیم حجره دا دا جونده و موجوداتو تکسوری واحد ده قدرمون محصولی نولنو کرونا جدی و نیسی او دا خپل قوم دا خپل ملت دا خوار او دا دی فقیر افغانستان په غم کې اوسېږئ خپل درسونه یاد کوئ د سپینغر پوهنتون پالیسي دا ستاسې په ګټه ده همیش د دې پالیسۍ احترام وکئ او کوشش دا وکئ چې خپل درسونه تعقیب کوئ خپل درسونه پر مخ بوځئ همدا مو وخت دی دنیا خلک لګیا دي د مختلفو لارو چارو نه خپل تدریس کوي په دې خوار او فقیر افغانستان کې دا ډېر د شکر ځای دی چې موږ ته یوه زمینه داسې برابره شوه چې موږ هم وکولی شول چې د نت له لارې نه خپلو ګرانو وطنوالو محصلینو ته یو څه ورواستوو الله دې وکړي چې تاسې ورڅخه استفاده وکړئ.